سلام خبر درکو د آنلاین کلاسونو خلاف د پېښور یونیورسيټي طالب علمانو احتجاج کړي. طالب علمانو د آنلاین کلاسونو په ځای یونیورسيټي کې د کلاسونو اخستو مطالبه کړي. طالب علمانو د 13 شپږو میاشتو فیس ریفند کولو مطالبه هم کړي. په دې اړه تفصیلات خپل همکار محمد ارشاد نه. جی ارشاد، د طالب علمانو اوس مطالبه دي؟ بالکل نورا، د پرون نه د مختلفو طلبه تنظیمونو لخوا یو پوره کوله وهلو لپاره احتجاجونه روان دي. پرون هم یو طلبه تنظیم احتجاج کړی، نن هم اسلامي جمعیت طلبه او نور چې کوم تنظیمونه دي د هغې احتجاج دی. په دې کې د پېښور یونیورسيټي کیمپس کې څومره یونیورسيټیانې دي، جامعات دي، د هغې ټول طالب علمان په دې احتجاج کې شریک دي. یونیورسيټي کې دننه هم طالب علمانو احتجاج وکړو، د هغې نه پس د ټوټهال نه د پېښور پرس کلب پورې هغې ریلي هم ویستله. او دوی دا وایي چې په جامعاتو کې کوم آنلاین کلاسونه دي، وایي چې دا دوی نور منظور نه دي. تر دې دمه چې څومره هم د کورونا له وجې آنلاین کلاسونه غتلي شوي دي، د هغې نه طالب علمانو ته هېڅ فایده نه ده رسېدلې، بلکې کومې دم شوي ضلع چې دي هلته د انټرنیټ مسله وه، د بجلۍ مسله وه، د هغې سره سره په خیبر پښتونخوا کې چې کوم سیټل ډسټرکټ دي په هم د بجلۍ او د انټرنیټ مسایل وو، د هغې له وجې نه طالب علمانو ډېر زیات وخت ضایع شوی دی. دوی وایي چې اوس چونکې جامعات کولاو شو او د کورونا هغه دومره دغه هم نشته د ایسوپی لاندې، دوی وایي چې په د پیر ورځې پورې دي په فوري توګه چې څومره هاسټل دي او څومره جامعات دي نو هغه دې کولاو کړی شي، او چې کوم آنلاین کلاسز دي نو هغه په فوري توګه بند کړی شي. دې سره سره دوی دا هم غوښتنه کوي چې د شپږو میاشتو کوم د هاسټل فیسونه دي، د لایبرری دي، د ټور پیسز دي، دغه شانې د کینټین دي او نور چې کوم مدونه کې دي نو د شپږو میاشتو فیسونه غتلی شوي دي نو هغه دې ریفنډ کړی شي. او دوی وایي چې د جامعاتو د کولاولو په وجه سره چې کوم مبهمه پالیسي ده نو د هغې له وجې تعلیم ډېر تباه کېږي، د مېرمنو ډېر زیات وخت ضایع شوی دی. دوی وایي چې په فوري توګه پرون هم طالب علمانو مظاهره کړې وه، د هغې سره مذاکرات هم شوي وو، نن بیا ولې دې احتجاجي مظاهره کړې؟ نور تاسو ته ما ویل پرون د یو بل طلبه تنظیم لخوا طالب علمان نه وتي، نن د یو بل طلبه تنظیم لخوا دغه راوتي دي. او دوی پرون چې کوم د یونیورسيټي انتظامیه وه، د هغې سره طالب علمانو سره د هغې خبرې هم شوې، هغې ملاقات شوی او پای کې دا یقینداني ورکړی شوې وه چې ستاسو دا څومره مطالبات دي دا موږ په اووه ورځو کې اتو. خو لا تر دې دمه چې کوم طالب علمان دي نو هغې دا وایي چې د دې دغه یونیورسيټي مخکې هم موږ سره وعدې کړي دي، او صرف هسې هغه زمونږ په وعدو باندې موږ چرخوازونه دي. وجه دوی دا غوښتنه کوي چې فوري توګه دې درې ورځو کې دننه د تېرو ورځې پورې چې کوم جامعات دي دا ټول کولاو کړی شي، او که دا کولاو نه کړی شو نو دوی بیا پوره په ټوله صبح کې چې کوم دی نو احتجاج کوي. او دوی وایي چې نور په هېڅ صورت کې دوی ته آنلاین کلاسونه چې کوم دي هغه قبول نه دي. ډېره مننه محمد ارشاد تفصیلاتو لپاره.